कार्लोसा मोटर थे इसका उरूरा लारा खुश का रुख तू तरवानी उठा थवायो سستون دارم دکتر سو وقت خاکی گم دیر زر بخشی خاقلی نوشده ای سندیخ نمکوی دیر خوا دیر خوا از ده دل پارا چه فشارمو نرمال شی و پچکاری ده تکوام دا چه تاسی ما تا پچکاری کوی زکو منی وکا نلرم لبا ده مرغا دا پچکاری باید زدر تا وکم سازمان سلام می در ترا وڑای لاسی ونیسا ونیسا زرکوا لاسی ونیسا زرکوا اس خبر ادا ادا غاری ما بوش نیم رسته بکن تا هیسوگ نیشی جغوره لینو شده وجر که گی کارده خلاص دی نه آقوی دو مانه نیشی دیره دلائی زنگره دلائیو دلتا یو تپیده بویزه پولیسی لیا پختره کبی سامده کتور نقابا خسون که هم دلتا وینو که دیشی چه منتای دامی خیدی یو زل زمان مخی تراشی زبی آورتا دام خایم لمرای باید نشد پیدا کو زرکوائی پا پیچکاری سر پارا می مرکی دلی سر زور انسان و خاتی اوس نزتا پرتا لبی حوشین عملیات ہو زده دیرا و باسم نحشادا آقا فرصد دل لحصا بارکا نور نمانش وشلائی لدی زین بستا مرده بودی زمانا مراستا او که کنا چه کار زر خلاص کو ملدا ملدا مردارا اومده انشالله نه وقتا بنوی لارا خوشی که لارا خوشی که لارا خوشی که لارا کارد خلاص و نوشد بابا سازمان با دی جنازه تا گلان راولیگی باید دستی نوائی شد سوی چه بابایل ماتر سرکلل سو چی نباری علی که گی دایی سازادا آقا خوشی که خوشی که حرکتو نکی چاڑو و غرزاوا داده زنگل دلم را ورسی با خودی نا وقت را ورسی دلی نوشد نور ختم شو خبر مکاوا چاڑو و غرزاوا امی اشغوری هلا کم لدلی ونی سخم اشغوری خیر داری واشتم دیرا خوشی که بالتا بیزه سر دلی مکاوا گوره تکتی دلی هم نشی خوشی که کارلوسا غمی اخر دور سیزن لپارا وایم خوشی کبی یو کنی خوشی کبی ومیش غوری تاسی پولیس نیای ما وجنی تالا مانا صبح نشیش غوری لای وجنم دی لگ پاتی وچی زی وجلی وای پڑی خواخ کرا ورسی دلی ستالا عمل مونگ لمصیبت نسر مخکیگو پولیسی هم باشه ایسادا ایسادا ارورا ایسادا دلتا چا وشول تاسی چا وکرل مونگ سکری مالگورو دوی زما جوان وشغورو زما ریت دخ پل ملگری غم اخرا در کبا مونگ دانی سو حالا زریو داکتر پیدا کر تبی دیر جوار دای سامدا زرکوا ایسادا ای ساده او رو را لما سر راشه پاسگا دا زای داکمان نده ما یو داکمان زای تا بوزده زهر زی تاسی دا بایم دی سازمان پارده
جاکیف دی قاتل پارا هر چه باید ووای زناورا خوک زمرشم بیا تاسو دست نشم بایی لائی نور نو زموگی نشادا ترسو چی من جوندی و تنشم مرکی دلائی دمرا پوشا ما تاو گورا کبیر دی کبر زلاتا چوکرا پسرکی دی خوشکم زناورا چه سازمان دیسم دلاسا مردار کی داز لاغ داکتر غندی بیا کم اقلان را لیگی پوش بی گو کون کی کسان را لیگی سم دلاسا دی حمل تواش نی نشش گوری دل نشادا ممتار تیالاری بیزا چالا کی مکبا کنون هم دلتا دی جوانده خورم از هم هم دا بایم ما چو هر زای تا بیایی با میزایی زماشا نپریگ دی آخوی پا هر زای که کسان لری لحقونه دی مطلب سو بی نشادا آقوی خیام سازمان به هر زای که خپل کسان زای پر زای کری ساخته ده چمال سازمان نوستاده فکر کبام چکم زنگره پلان لره کننو دیاکی قاتل بونه پیشنه اندیش نمه کبام مونتا دست زیتا بیایی چه بلچه تا با معلوم نوی دور زایده سواش بال فاقده نشو دورا باز زیخم ندائی ما تا واقع شده سبایم دا چیزو ده چاپار خبری کام نکا چی پونه شوائی ما تا و گورا ستال بیزای خبرو نپتنگ شوائیم هر چه چوائی زری ووایا باز دای مونگ مغالا وا کانونو پا دی سرده والا خبره دی وکرا زما سابی هم خراب کردی ما ته وګوره د ډېر وخت لپاره به ژوندی پاتې نه شي ما ته وګوره زناوره موږ نن خپل یو ګران ملګری خاورو ته وسپاره هېڅ زړه نه سوزوم ټوټې ټوټې کوم دې پوه شوې زه دننه لاړ شه مخکې شه راځه هو ورپسې یم نه فکر نه کوم چې پوه شوې اوسي دا کار به نن شپه وشي یو پلان لرم دا خو ډېر ښکلی ځای دی تلویزیون هم پکې شته چالانه به مې چې وګورو زناوره زه لاړ شه په خپل ځای کې ارامه کښېنه خپل ځای کې کښېنه د مهماتو کار خلاص شو لوجستیکی کارم وشو وسله خوراکی توکی هر څه شته ملګرو مونږ چا کار ته راغلی یو دې شیانو ته څه اړتیا ده باید د دې ځناور نه معلومات واخلو د دې کاروار هم را رسېږي پاشا رښتیا وایي ولې وخت ضایع کړو دا له مونږ سره دی خو زه یې چې یو ځل خبه وهم که نه بیا به ترې پوښتنې وکړئ ګرانه وروره چې ته یې وهې نو زه یې هم وهم همدا اوس یو وروستی خبر را ورسېده د ښار په روغتون کې یوه جنایي پېښه شوې ده دا خو همغه روغتون دی رښتیا وایي د رسېدلو راپورونه له مخې ویل کېږي چې یوه نرسه یو پولیس او د یو ډاکټر په ګډون درې کسانو په رامنځته شوې پېښه کې خپل ژوند له لاسه ورکړی د پېښې په ځای کې لومړني معلومات ښایي چې پېښه د ځانګړې ډلې په نوم د پولیسو لخوا رامنځته شوې ده د دې لپاره الله الله چې ځانګړې ډلې پرون شپه د قتلګرۍ په مېلمستون برید کړی و له دندې نه ګوښه شوي وو ځانګړې ډلې په روغتون کې درې کسان وژلي او یو ناروغ یې له ځان سره تښتولی دی داسې دی خدای دې وهي دا څه ډول تور دی تباه شو ملګرو بېخي تباه شو ملګرو څه فکر کوئ د داسې یو کار احتمال شته دا څه معنا لري دا تور چا په موږ لګولی ځناوره دا کارم حتما تا کړی پاس انسانه هره شېبه دې موږ ته زیان رسولی څراغونه ګل کړه
ویلو سازمان هر ځای کنټرول دی په هر ځای کې کاس لري تاسو له هغوی سره سرزوري نشئ کولی پوه شوئ هغوی هسه نم له رسنیو نښه ګټه پورته کوي ما پسې راغلی دي تاسې هم نیسي ختم شو مونږ ختم شو ګورم ستا څنګه له مونږ نه اخلي دا ته څه چټیات وایي په دې خبرو سره د مونږ ډاروي ها چټیات نه وایم رښتیا وایم خبرونه مو ولیدل اوس ګور فکر کوي چې تاسو ترهګار یې عایشه ګولې سوای زناورا ها کومګ د تلویزیون له خبرونو نه ډارې دلونه وزبا دلته نه وز ما په خبره پوه شو نشه دا سازمان په مونږ یو تور لګاو زناورا ته هم سم دلته سوار خطا شوې نو خدای په مرسته سره مونږ یو شاره پیدا کفو یو وازی لره سن نه نه هغه یې اسکر او پولیس هم غولوي د خپل مخ لپاره ترې ګټه اخلي تاسو ولې نه پوهیږئ ستاسو زور په هغه نه رسیږي نو خدای په مرسته سره هیڅوک مونږ ته سم شي وایلای بیزای ما خوشاله گا زنگڑی ڈالی مونگ پو ہی گوچی تاسی دانا نایی شاو پا تکالا بند شویی تسلیم شویی ملگرو دبانده پولیس ولاد دی کالا بند کھڑییو کسی آوائی څوک آسان دي نه پوهېږم رورا دا څه ښکار چې ډېر پولیس راغلي دي ما خو تاسو ته ویلي وو ما خو تاسو ته ویلي وو دا دې راغلل غلی شه غلی شه دلته کښېنه تا له ما نه هېڅوک نه شي اخیستلی که وروستۍ مرمۍ هم راسره پاتې شوه په هغې دې ولام تاسو ته وایم وسلې مو وغورځوئ لبرم ته شوي کس سره د باندې راووځئ هېچا ته به زیان ونه رسېږي که نه نو څه ته چې اړتیا وي هغه ترسره کوو مونگ ما مجبورا بای آغا سوائی ها چکو تسلیمی گو ولی تسلیم شو پاشا اخکار را جکم شا مکتا دامی خی و باید سو کسی بو لپولوس سر نخطا بو کو نپو هیگو که تسلیم شو آقای مو واجنی که تسلیم هم نشو واجنی تاسی تا یوازی دریده که وقت در کوام کراو نو تای مونگ دانا ندار زو هر څه چې وشو مسؤلیت به یې ستاسو په غاړه وي بیا نه اوس هغوی موږ ټول ولې ملګرو داسې نه شي کېدلی بې ځایه خبرې مه کوه ما خو تاسو ته ویلي وو که نه په هر ځای کې کاس لري سازمان مونږ همداسې نه پرېږدي له مصیبته ډک په کوډله کې ټول هم د دمړه کېږو ختمې کړو دا کار دومره اسانه نه دی زه په اسانۍ هېڅکله نه تسلیمېږم تاسو لیوانیان شوي یئ په هوش راشئ هغوی په دې اړه غلط پوه شوي ملګرو د باندې وځو هر څه ورته رښتیا وایو ته یې نه وینې ها هغوی زموږ ویشتلو ته راغلي نیولو ته نه که لاس ته یې ورغلو وژني مو قربانه شم وروره اوس مونږ په پولیسو ډزې وکړو مونږ نه پوهېږو چې هغوی پولیس دي او که نه مونږ په ښکاره ډول ځان نشوي تسلیمولی صبر وکړئ صبر زه یو پلان لرم ته څه شي ته پلان جوړوې غلی شه په خپل ځای کې ارامه کښېنه زه یو پلان لرم الله الله لږ صبر وکړئ ودې وایي ګورو چې څه پلان لري تاسې د څه لپاره نیسي په روغتون کې چې کومه پېښه شوې وه هو زه په روغتون کې د پېښه شاهد یم تاسې حد زما د ژغورلو لپاره د ډاکټر په جامو کې قاتل وواژه پولیس مولیس مو نه دي وژلي هغه ډاکټر پولیس وواژه زه د هر څه هغوی ته وایم هغوی به په تا باور وکړي البته چې باور کوي زه شاهد یم چې تاسو د یو تور له امله نیول کېږئ زه په خپل شاهدۍ سره هغوی ته قناعت ورکوم څنګه خوښه مو ده ها
حالت څنګه دی؟ کوم حرکت نشته امر صاحب. لږ فکر راکړه. ځانګړې ډلې زه د ځانګړو ځواکونو له ډلې نه امر فاروق اوس تور کیم. پوهېږم چې تاسې دننه نه یې. پام کوئ چې کوم لیوانتوبونه کوي. تسلیم شئ. تر نن ورځې پورې مو چې کوم خدمت کړی هغه سې بې ځایه په اوبو ملا هو کوئ. وسلې مو غورځوئ او دوباندې راووځئ. زه تاسو ته شپېته ثانیې وخت درکوم. څنګه باور وکړو ته په لومړي فرصت کې موږ پلوري کار ده چې پلوري مو خبرو ته یې غوږ نه نیسو. رښتیا وایي نحشه ده ته مو پلورې نحشه ده. نه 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 هېڅکله نه. فکر کوې چې په تا باور کوو؟ تا وویل چې زه مو نه پلورم. موږ هم سمدلاسه قناعت وکړې ځناوره. زما خبره هم یو ارزښت لري چې وایم نه مو پلورم نه مو پلورم. ستا هېڅ هم ارزښت نه لري. څوک چې د خپلې ګټې لپاره خپل هېواد پلوري موږ په هغه باور وکړو. موږ خو حتمن پلوري. نه داسې نو هم نه ده. زه دې هېواد خاین نه یم. الله الله داسې غوندې زه هم له خپل هېواد سره مینه لرم. خو زموږ تر منځ یعنې لږ فکري توپیر شتون لري. وای زموږ د هېواد پالنې مفکوره لږ توپیر لري. ټوله خبره هم دا ده. الله الله دا خو بیخی هیواد پاله و خطه هم در رنگ مون همشگوری ملگرو زی او دیر خفکر لارم. سفکر لارم فکر لارم چه داد رو زن خودی شرم و بولو او روز طبیع وزود از مریان و غندی تسلیمی گو همون چه هر سکوی بودی که کنور حیث منوشی از مون هیواد بلای و رزیل نخلاص چی سنگا مخواخده ملگرو ها؟ دستانه وقت با پات دای تسلیم شد. تاسی چم تویی؟ چم تویو زنگره دارا داسی پا دام که و غرزی دا چه یا هم دلتا نماین زازی یا هم نیول کیی زستا نشم کولای زده بل لوی عملیات لپار حرکت کبا خدای په مانځان غړي دی په ساري ولا وی ولا د خپل کارونو سزا باید وګوري. مونږ به هم تری خلاص شو. زرکا مردارې ککال لو سزا زرکا. تاسو څه فکر کوئ ملګرو؟ زه هڅه کوم چې له تاسو درم راځم. وکم تاسو ولې نه پوهیږئ؟ نه پوهیږو کومه نیوکه لري. نه پوهیږو له موږ سره مرسته کوي. زرکا مردارې کا په ساري ولا خیر دې داسې مه کوئ. زه ستاسې لپاره شاهدي ورکوم. زه ډېر کسان پېژنم. وایم چې په داد مو خوړل کېږم ولې نه پوهېږئ؟ چته یې نه ولې زه یې ولام. صبر وکړئ کېدای شي چې خبرې رښتیا وي. رښتیا وایه زه هغوی ته وایم چې تاسې په دې کار کې بېګناه یئ. نه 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 حتماً موږ پلوري. زه همدا وایم حتماً پلوري مو ملګرو. تاسې نه وینئ ها لږ پاتې چې دا ایمان راوړي. زه خو وایم چې رښتیا وایي. زه باور کوم. لسانی وقت مو پاتې دی. باور وکړئ چې ایمان هم راوړم. هر څه چې غواړئ کوم یې داسې مه کوئ. دا ته څه وایې ځناوره؟ په دې خبرو دې موږ غولوې ها ملګرو؟ دا پاسې سال موږ په ښکاره ډول غولوي. په سر یې ولو چې خادم شي څه وایې؟ زه خو وایم چې یو فرصت ورکوي.
سبا له لاس ورکو. هو یو ورځ ډېر پر سات راکړي بیا وګورئ موږ ټول به وژغورل شو. خدایا کاش بے کار تا نہ وای مجبور شوای. ملګرو وخت پورا شو خپل کار پیلو چمتو اوسئ چمتو اوسئ کله مې چې امر وکړ پیلې کړئ صبر وکړئ صبر وکړئ داسې موقع وای زه تسلیم یم. صبر وکړئ هیڅوک ډزو نه کی. صبر وکړئ داسې ونه کړئ صبر وکړئ داسې ونه کړئ. تیشا دیکھو تک تیشا تلاشی کا مجرم گنل شوید اصلی خبر ہے دادا جی پر اختیاری مجرم ہندی زانگڑی ڈالا مجرم ادا لمڑا اس مادی وشولو ہس بکڑا ورستا بیا یو پولیسی وو واشه یو ڈاکٹر او یو نرسی همام دوی وو واشلا سام دراسا پریڈازی وو کئی زکا چا ہوئی نتسلی میکی پروتو کئی سنگرولی سی دازی وو کئی سبر وکړئ دننه ورځو تختی دلی دی پوموگی ڈزے نے دکڑی وہ گولی دو خکارو شوہا سنگا وہ گولی دل آپ اور ان کی بھی عائشہ گولی والله چې له هغوی سره دې ډېر ښه چل وکړه پرته له دې نه چې چا ته زه پوهېدم چې په هغه باور نه شي کېدلی. منډکې ملګرو غږونه ورک شوه لږ وروسته به په هر څه پوه شي. تښتېدلې دي څه تښتېدلې دي زر شاوخوا ته خواره شئ ځنګل ولټوئ. څنګه تښتېدلی شي یعنې څوک نه دې مړه شوي دننه هیڅوک نشته. خدای دې بوازی په دې شپه کې به دلته څه وکړو نه پوهېږم خو زه وایم چې منډې وهلو ته دوام ورکوو. عائشه ګلې خی څه ستونزه لرې؟ خیم خیم ډېرې منډې مې ووهلې زړه مې لږ بچ شو. ویل مې چې لږ آرام وکړه خو اوس یې وخت نه دی. نه کومه خبره نه ده زرکوی چیزو چوک را روان دی زرکوی چیرت دی داسې نه کېږي خواره کېږو تاسې دې خواته لاړ شئ تاسې دې خواته لاړ شئ
مونږ هم دې خواته ځو. عایشه ګلې زغملی شې؟ خیم خیم. حرکتونه کوي له زنمونه خوځېږئ. سماده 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 ملګرو آرام اوسئ. سماده ملګرو لاسونه مو پورته کوي. سماده وروره سماده ګرانه سماده موږ مو نیولو موږ تاسو ته وصله نشو نیولی. تاسې ځانګړې ډله یې که نه؟ هو همداسې ده وروره موږ خپله یو. هغه کسان تاسې وژلې همداسې ده؟ ته څه فکر کوې؟ موږ ستاسې نوم ډېر اورېدلی. ستاسې عملیات د افسانې په ډول پولیسو ته ویل کېږي. موږ هېڅکله هم باور نه کوو چې تاسې قاتلان یئ. ستاسې په ډله کې عاکف رور هم و. هغه زموږ اتل ګڼل کېږي. هغه مو له لاسه ورکړه. شهید شو. خبر شو وروره موږ هم ډېر خفه شو. په هر حال ملګرو دا هم ستاسو دنده ده. موږ ول چکې چې لاړ شو. نشم کولی دنده پرېږدم. خدا کار نشم کولی. یعنی څنګه؟ تاسې مونږ نه لیدلې. مونږ هم تاسې نه لیدلې. په کراره لاړ شو. هغوی چیرته دي؟ چیرته دي؟ څه مو وکړل؟ نور کسان چیرته دي؟ جلا شو خواره شو. ډېر مو ولټول خو پیدا مو نه کړل. امر صاحب هغوی حتماً همدلته چیرته دي؟ ډېر لرې نشې تللی. ته غلی شه. دا ونیسئ. هرې خواته دې له موږ سره نه ګرځي. شاوخوا ته ښه وګورئ. هله زرګوی خواره شئ. خواره شئ په سترګو. را روان دي. زرکوی تاسې لاړ شئ ورونو. زرکوی بیړه وکړئ. هله نو خدای دې له تاسې نه راضي شي. ژوندي اوسئ. له تا سره هم ملګرو. خدای دې له تاسې نه راضي شي. تاسې نه هم. خدای دې له تاسې نه راضي شي وروره. زرکوی زرکوی دې خواته څوک نشته؟ ټول ځایونه مو وکتل. هیڅوک نشته. زو دې خواته هم ګورو. زرکوی دومره مونده وهلو پر دا چې نیول شوې وای کوو. ستړی شوم. نور نو بس دی. هی وروره اسانه نه ده. ته خو وړوکی نه یې. د دوو کسو وزن لرې. ګرانه چې د خوراک وخت شي بیا خو نه وایي چې زه ستړی شوم. بس دی خوراک ته خو ښه تکړه یې. کالو ساله ما سره کار مو لره. هسېنه ما سره مې خراب دي. ملګرو دا خبره پرېږدې. وایه چې څه وکړو. د ګواښنه نه یو خلاص شوي. یو ډاکمن ځای پیدا کوو ملګرو. کارلوسا دا موټر په درد خوړل کېږي. پخوانی ماډل دی. پخوانی ماډل ورته مه وایه. ښه موټر دی. دا په خپل وخت کې ډېر ښه موټر و ملګرو. ته دا چلانولی شي؟ انشاءالله. فکر وکړه چالان شو. چیرته ولاړ شو؟ د مشر ځای ته ځو وروره. نه کېږي. هلته مو په ډېرې اسانۍ سره نیسي ملګرو. هغه ځای اوس د سارنې لاندې دی. یو ځای شته چې لاړ شو ملګرو. کوم ځای؟ کوم ځای؟ زما یو خپلوان دی. دلته نږدې کور دی. زما خاطر کوي.
من به دل سواخ لپاره وساتی باور پی کده لیشی آشه گوله هیله کبو اندخ نام کبو حلر در کبو لیلون سم نبینم داده حسه کبو مرورا بیره و کزر کبو دده بلن چیرتا دای؟ شیبا پا شیبا لری کیگی بیره او کئی توز دایو نباید سندل آسا وقتل شپوش روی خوارش روی کارلوسا زرکاو گرانا آفرین دیدی خواهد زرکاو هم دارسی حالا حالا زرکاو آفرین دیدی موتر تا پورتا شد خلاسه کار درانو مسافرینو لکارلو سر سفر کولو تا پا خیر راغ لی کمی خواهد از ورورا ورورا دست مخام مخلار شد لگرانده بیکی لورتا و گرزه سامادا پا فرعی سرک لار شد سامادا ایشه گوله زورده پا فرعی سرک لارا خیم زرکاو کارلو سر زرکاو کنه اوی چیرته لاړل پیدا یې کوي بارانه زویا چیرته ځې له مخې نه مې لرې شه چې مړه هم شم نه دې پرېږدم کارلارم مورې له مخې نه مې لرې شه که ورس وای بیا هم یوه خبره اوس شپه ده ګرانه زویا په دې وخت کې څه کار لرې ته پرې نشې پوهېدلی هېڅ ځای ته دې نه پرېږدم درته مې وویل چې له مخې نه مې لرې شه مورې بارانه زویا زه پوهېږم چې ته بیا د هغو څنګ ته ځې خیر ده قربان دې شم مزه ورونه دې همداسې لاړل ورک شول یوازې ته پاتې یې زما د ژوند یوازینۍ هیله ته یې قسم دې کړی ژمنه دې کړې مزه زویا بارانا بارانا زویا مزه زویا مزه بارانا لطانا نور پتنگ شون پتنگ شون چیرته بگرانه دا وقتا شوا مور مینه پری خودل ملگریه آخر بلا کوره و تختم زرکاو اخلا لاسانه ورکاو غنده تزو هر زل غنده که خوکم کار درک نلری زو خوبه زایا نه لوی بری تر سره کیگی حقا هم سواتا خبر جدیده هر سچی کیگی زرده بوشی هم دلده و درهگا و درهگا داده دا کور ده سیبو ڈاک منی کنا دا نیخنی وڈ کم خبره نشتا زده سلوارین داری لاسلان دلو شبایم ده ما وانگ ورمه ده پلی دوبا مو خوشحاله شی زرکوی رازی ها نیخنا من کفای زی یه وازی پری خودلم لاره زی نور نشم از غماله ملگور دانه نسو جاڑی انشالله چه خیرت ببی ورینداره که غواری او زلده بازه خلاصه که و گوره سلواورینداره بارانا سلواورینداره سلواورینداره اجازه ده که که توکشتا ورینداره سلامون علیکم وعلیکم السلام سیبو رورا رازه ملگر و رازه بخی نغوارم رینداره پدیش پا کمون آرامه کده پرتل خبر ورکه اون نراغلو استغفرلا استغفرلا خدا دلتا نرازیش ورینداره جونده وسی خیرت دی څه خبره ده پوښتنه مه کوه سیبو هېڅ پوښتنه مه کوه یوه خبره نه ده کومه یوه درته ووایم تاسې هم په خیر راغلی هرکله راشئ خوشحاله اوسئ ورینداره که ستا اجازه دی
زه له خپلو ملګرو سره ستا مېلمانه کېدلی شو؟ بلې نه، داسې معنا لري. راځئ مهرباني وکړئ، په خیر راغلی. راځئ راځئ، خدای دلته ناراضه شي. راځئ ملګرو، مهرباني وکړئ، مهرباني وکړئ، زه تاسو ته فارغ راغلم. زحمت مو وباسئ، اړتیا نشته. زحمت مو وباسئ، موږ ماړه یو. په دې وخت کې مو تاسو نارامه کړئ، بښنه غواړم. هیله کوم داسې مه وایه، سفر مو کړی، تاسې به وږي شوي اوسئ. نور نو پرېږدې ورېنداره چې څه ډول غواړې، همداسې دې وکړي ملګرو. چا خفه کړي؟ باران. څه باران څه کړي؟ هغه بدمرغه ملګري لري وروره، د شپې ناوخته له کور نه وځي، هغوی سره ځي. ډارېږم غلطو کارونو ته مخه ونه کړې وروره، ته یو ځل ورسره خبرې وکړه. خبرې ورسره کوم، تا اندېښنه مه کوه. اوس چېرته دی؟ نه پوهېږم وروره، بیا لاړو ووته، خدای پوهېږي چې چېرته دی. ډېر ځلې پیدا کوو، ته د زړه لوی ونیسه ورېندارې. ملګرو، موږ خپل برخلیک بدلولی شو. نن یوه مهمه شپه ده، سر له سبانه به په هېواد کې ډېر مثبت بدلونونه راشي. موږ هم په خپله سیمه کې بدلون راوستونکو سره مرسته کوو. اوس نو زموږ مشر موږ ته خپله دنده بیانوي. مهرباني وکړئ. د کلونو راهیسې موږ غولولو، خو وګورئ اوس څه وشول. د انسان وینه تویږي، په بېرحمانه ډول مړ کېږي. موږ ټول وژنې هیڅوک یې مخه نشي نیولی. پوهېږو چې له خپلو ځانونو نه څنګه ساتنه وکړو. دلته له ښوونځي نه خپل کار پیلو. افغانۍ ازادي، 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 ازادي.